Ways up a buddy, zaman lob dali outako. The chad pasta taco. The mashumana budagana the pasta taco. The hot old walu the pasta taco. The rakibano hamazano the pasta taco. او سلامو نو بیام واقلی تاکو دوستانو دسی چل دکنه که راشد خان او گربل دیر خطرناکی خبری کری دی او داره که دا استرالیا دا میشن باتی دا استرالیا تا چرینج ور کری رادیجی ورود خیر سرا کسو که دا آریدو تاخت لری مامانه اینو دا بیدو تی رکی سیدا کانا رادیجی ورود سوی 23 اکتوبر and 23 جون both right in the history اکتوبر یادی دوریشتم اکتوبر دوریشتم تاریخ 23 اکتوبر اند 23 جون وبلی کلشی وبلی کلشی ان شاء الله پیغام شرا شدا او راشی وست د خلکو د ها د سترګو ازلی د رحمان لا ګربس خبري وورو چې هغه څه وي استرالیا ته څه وي یس دات واز ایوریثینګ یا دی هرت اس ان 50 ورلد کپ اینڈ وی هرت دیم پات ختم ډیر ښه ګربتا الله پاکم داسی ژوند دیلا تر مرګ هم سپورټ کوم دیس ټیم از فور ایور ان ایور ان ایور ان ایور ان ایور ایور ان ایور د ګران دوستانو د خیر سره د استرالیا او د انډوانو میچ یعنی د انډیا میچ هم روان دی خیر سره د ویراټ کوهلی د انوشکا د میړو نو د هیچل د کنه کچیر ته د خیر سره انډیا هو استرالیا نه ولید او پساري ورته سکان ورک او پزما کنه نه باسلا او امه دا وکړي کنه د مکسون تی د کنه سر لاندې د کونه بردا نو هغه ته په کونه سکان ورک او ته خبره د سیده کنه چې سم خراب کړی د خیره استرالیا نه کنه د خیر سره انډیا میچ وګټي نو د خیر سره موږ به د بنگلاديش نه د الله په فضل سره میچ وکړو دا اریک په چیر ته ځو خلک به کورونو ته ځي موږ به د خیر سره سی فینل ته ځو د الله په طاقت سره د خیر سره او دا کیم به د خیر سره سپورټ کوو د چا د تاسو به سپورټ کوو کو ته خاندې خوشحالي دی په جامو کې کنه زیږي او کنه زیږي دا کیم به سپورټ کوو تاکو اند خیر سره نو دوستانو دا ویډیو مله جوړه کا او ود ما ویډیو سره تی دي کنه دا او غای سره لوبدلې لپاره دې سپورټ لپاره نه نه ورته کوم الله پاک دې غاړي ژوند لري لکه د چا د تاسو دی الله پاک ژوند لري چې زموږ د بيستر کې دي او چتي چتي نه دې دې چې چتي چتي سيده کنا نو ټول سلامونه کومه نشته انتظار وسی او بزم دی ویډیو غند خوند اخلي تاسو ډیر زیات مونږ چې مونږه سپورټ کوي ثانک یو ویری مچ السلام علیکم او تاکه